عندنا ولا ستړی شو کنه ستړی نه مجي خپ قلار روانو خو غرمه لک تیز دی اسمان لک خېټه خرابه ده ته خو بس هر چا قلا ته خدا سره وای لک خلک وجه بس دی خو دومره ستړی شو نه نه وګد ده نو ستړی کی کو بنه ته حرکت دی روډ ګوره دا سیمټ او په سیمټ سره ګرځې دی نشي او په خاور سره خپل ګرځې دی شي او موسم داسې ګرم ګرم دی یار ایو دې ته ویلې شي په شکل نو موسم به ځکه ګرمي د هر ځای نه تاب دی خواګه میوه هم جدا د څه شه هم جدا ډېر زبردست خواګه میوه د خونو میرانه په دې ټایم کې هر شوې دي نور دومره د خوراک شي پیښې نه خونو میدل نه درځي واه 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 او ډېر شه د خوښ او چې دا سره شي بیا خپل افغان کې هلا ډېر خونو می نه درځي دوستانو دا مونږ روان یو د ګورکټ په لوري او واخه مو شوې دي سوار ته وجه لار ډولې بندې کړې دي پر الله که څه په کې پاتې ده لارې لګي او تاسو کتای شي امجد خدا سره روان دي ته به چې بسته باندې